انټي بایوټکس چې کومه دوايانې دي دا په پریګننسي کې سیف نه وي. تاسو به اورېدلي وي چې پریګننټ وومن ته نه دي پکار چې هغه بغیر د ډاکټر د مشورې یا د فارماسیست د مشورې نه بغیر انټي بایوټکس دوايانې په پریګننسي کې وخوري. دا انټي بایوټکس چې کوم دي به دې خو ما تیر انټي بایوټکس ريزिस्टेंस ما کې هم خبره کړې وه. دا چې کوم خپل اثر کوي اکشن کوي یا ټارګټ کوي خپل دې چې کوم ټارګټ وي نو دا بیکټیریل سیل باندې ټارګټ کوي. دا هیومن سیل باندې ټارګټ نه کوي او نه په انسان چې کوم سیلز دي په هغې باندې دا اکشن کوي. نو دې باوجود بیا دا سوال ولې پیدا کیږي چې انټي بایوټکس په پریګننسي کې سیف نه دي ځکه چې دې کار خو بیکټیریا سره دی او بیا مونږ دا ولې وایو چې دا سیف نه دي په پریګننسي کې. نو نن به زه دې سوال جواب ورکوم. ډېر خلک به دې نه پوهېږي دې بیهایند ورته کنسپټ یا لوجیک نه وي پته چې دا ولې داسې کیږي او اخره کې به زه تاسو ته هغه انټي بایوټکس هم ښیم کوم چې پریګننسي کې جنرالي سیف انټي بایوټکس دي په هغې باندې به زه خبره کوم. فار ایگزامپل دا ما سره بیکټیریل سیل دی په دې کې درې سیزونه دي. یو سرکولر ډي ان اے دی یو پلازمیډ دی دا هم د ډي ان اے یو ټایپ وي. دې نه علاوه سمال رایبوسومز دي په دې کې دې رایبوسومز کار کوي چې دا پروټینز جوړوي دا چې بیکټیریل د لایف سایکل د گروث لپاره کم ژوند لپاره کم پروټینز ریکوایرډ وي هغه جوړوي. دې نه علاوه په دې بیکټیریا کې سیل وال وي. دا سیل وال چې کوم دی د خاصیت دا دی چې دا سیل وال زموږ په خپل بدن کې دا نه وي. زموږ هیومنز چې کوم سیلز وي هغې کې سیل والز نه وي. او دې نه علاوه چې موږ فیټس ته وګورو کوم چې د پریګننټ وومن په یوټرس کې فیټس چې ورته ویل کېږي ماشوم چې ورته ویل کېږي 9 مهینې بعد چې هغه کم پیدا کېږي په یوټرس کې دی دا فیټس چې کوم دا ریپیډلی گروینګ هغه یې ریپیډ دې سیلز چې کوم دا ریپیډلی ډېر تیزی سره دا ګرو کېږي دا ډیولپ کېږي. ولې چې دا د زر زر جوړېدلي زر زر دا خپل هغه گروث چې کوم دی د اورګنز گروث چې کوم یو ټیشوز گروث چې کوم ته چې اورګانو جینیسیس ویل کېږي دا اورګن جوړېدل ورته ویل کېږي پښتو کې هغه ډېر زر زر کوي. فار ایگزامپل دا ما چې دلته کې په پیله ورځ وړوکی په دویمه ورځ نور هم غټېږي په درېیمه ورځ نور هم غټېږي. نو دا شانتې یو ریپیډ گروث کوي او سیم گروث میکانیزم چې کوم وي نو په دا سیم بیکټیریا کې هم دا ریپیډ گروث کېږي. چې کله ریپیډ گروث کېږي نو دې دپاره دته پکار وي ډي ان اے ورته پکار وي چې ډي ان اے ریپلیکیشن کې تیز او هغه ریپلیکیشن په نتیجې کې موږ سره پروټینز جوړېږي. نو موږ ته پته ده چې دا بیکټیریل چې کومي د چې کوم ریپیډ گروث کېږي نو هغې کې هم ډي ان اے ریپلیکیشن ډېره تیزه کېږي پروټینز جوړېږي نوي سیل وال جوړېږي او دا شانتې بیکټیریاز کالونیز جوړېږي. نو دا سیمیلریټي ده د فیټس او د بیکټیریل گروث چې کوم وي دا آلموسټ سیمیلر وي. فیټس چې کوم وي ماشوم چې کوم وي مور په خټه کې هم ډېر زر زر ګرو کوي هغې کې ارګنز او ټیشو زر جوړېږي. سیم بیکټیریم زر زر ډېر انتهایي زر ګرو کوي او دی انټي بایوټکس چې کوم ټارګټ دی نو انټي بایوټکس څه ټارګټ کوي انټي بایوټک مینلی ډي ان اے ټارګټ کوي. دلته ایم نه پاتې شوی ډي ان اے ټارګټ کوي. دوز انټي بایوټکس هغه انټي بایوټکس کوم ډي ان اے ټارګټ کوي فلوروکوینولون راځي او چې کوم پروټین سینتھسس ټارګټ کوي نو هغې کې موږ سره ټیټراسایکلین راځي امینو ګلایکوسایډز پکې راځي. نو دا دی بیکټیریا کې چې کوم پروټینز جوړېږي یا کوم ډي ان اے جوړېږي هغه ټارګټ کوي هغه جوړېدو ته نه پرېږدي. ښه مسله بیا پریګننسي کې څه راځي مسله پریګننسي کې دا راځي چې کوم پلیسنټا وي کوم باندې چې مور بدن نه خوراک ځي د ماشوم ته په یوټرس کې د پلیسنټا چې فیټس سره دا کنیکټ وي یوزولي د نوم په ځای کې چې کوم هغه وي د پلیسنټا ویل کېږي. نو د انټي بایوټکس دا خوبي وي چې دا پلیسنټا کروس کوي او چې کله دا انټي بایوټکس دا پلیسنټا کروس کوي نو دا د فیټس سیلز باندې اکټ کولی شي چې دا بیا ډیفرنشیټ نشي کولی چې دا اوس ریپیډلی ګروینګ سیلز دا د بیکټیریل گروث روان دی او کنه د هیومن سیلز دی. نو په هغې کې بیا د ډي ان اے سینتھسس او پروټین سینتھسس چې کوم دي هغه ټارګټ کولی شي او دې په نتیجه کې موږ سره چې بیا کوم ماشوم دی هغې کې ابنورملټي راځي هغه ابنورمل ماشوم پیدا کېدلی شي هغه یا لاسونه خدای مکه بیا نه پیدا کېږي یا بیا غوږونه مکمل ډیف وي مکمل کوڼ به پیدا کېږي یا نور داسې نورې خطرې پکې راځي. دې د وجې انټي بایوټکس سیف نه وي چې دا بیکټیریل کم سیل ګروث پیټرن د سیم ګروث پیټرن دا فیټس وي نو دې د وجې بیا او دا انټي بایوټکس چونکې پلیسنټا هم کروس کوي فیټس ته ځان ورسوي هغې سیلز ته ځان رسوي نو دې د وجې انټي بایوټکس کوم دي دا سیف نه کنسیډر کېږي. ښه کم انټي بایوټکس په سیف کنسیډر کېږي نو هغه تاسو ته ما وویل چې دا سیل وال چې کوم دی سیل وال دا په د هیومن سیلز کې زموږ په دې بدن کې سیل وال نه وي دا صرف ورځ د بیکټیریا خاصیت دی یا د پلانټس کوم چې سیل وي بوټو کې چې کوم سیلز وي هغو کې سیل وال وي. نو په انساني سیلز کې یا د ځناورو په سیلز کې سیل وال نه وي نو هغه انټي بایوټکس بیا په پریګننسي کې مکمل سیف دي کم چې دا سیل وال سینتھسس ټارګټ کوي. نو سیل وال سینتھسس کم انټي بایوټکس ټارګټ کوي دوه انټي بایوټکس کلاس دي زه درته لیکم. یو کلاس موږ سره ټولګې غټ کلاس دی پینیسلین کوم کې چې مشهور ډرګ اموکسل راځي اموکسیسالین یا نور داسې ډرګ راځي. دې نه علاوه دویم غټ کلاس چې موږ سره دی د سیل وال سینتھسس هغه cephalosporins دي. نو دا کم کې چې سیفیکزام یا سیفیپام یا دا شانتې نور ډرګس پکې راځي نو دا دوه هغه کلاسز دي چې دا پریګننسي کې مکمل سیف دي. ولې سیف دي چې دا سیل وال سینتھسس ټارګټ کوي. سیل وال خو په هیومن سیلز کې نه
نو په بکټیریا کې کدا سیل وال ټارګټ کوي هم کدا فیټس ته عمر سي چې هغه کې سیل وال سکار دی نو د دې وجه دا مکمل کنسیډر سیف کیږي. د نه یو دریم ډرګ د موږ سره کم چې په هغه کې په پریګننسي کې سیف کنسیډر کیږي دا امینو ګلایکوسایډز دي. خو امینو ګلایکوسایډز کې ټول امینو ګلایکوسایډز نه امینو ګلایکوسایډز یوزولي ټارګټ پروتین سینتھسس په دې کې صرف اور صرف ون سنگل ډرګ د کوم چې ایزیترومایسین ویل کیږي عام زبان په تخلق ایزیترو وي نو دا هم سیف کنسیډر کیږي. دیتا ایزیترومایسین ته کیټګری بی ډرګ اف پریګننسي وي. پریګننسي کیټګری بی ډرګ کیټګری بی ډرګ هغه ډرګز دي چې په دې هیومن پریګننٹ وومن کې دی باندې سکسیکل شوی خو پریګننٹ انیملز باندې پریګننٹ زناور باندې به دې کې ریسرچ شوی او هغه پریګننٹ زناورو کې موږ سره دا ریزلټ راغلی چې دا کم ماشوم چې نبات پیدا کیږي هغه زناور په هغې کې دا مکمل سیف وي نو دې ته کیټګري بی ډرګ اف پریګننسي ویل کیږي. کم چې مکمل سیف وي د کیټګري اے ډرګز ویل کیږي. کم چې مکمل انتهایی خطرناک دي د کیټګري ایکس ویل کیږي. نو پریګننسي کې چې کم کیټګریز دي په هغې باندې په اخره کې یو ځل بیا خبره وکړو په بل ویډیو کې خبره وکړو. او دې نه علاوه زموږ کورونو کې یو دوايي د فلیجل چې ورته ویل کیږي عام کومنلی هر کور کې اویلیبل استعمالیږي. دا فلیجل هم په پریګننسي کې نه ده ریکمنډډ چې دا استعمال کړل شي. یوزولي شروع 3 مهینې کې فرست 3 months اف پریګننسي کې خدا بالکل نه د استعمالول پکار. هغې نه بعد که ډاکټر ضرورت ګڼي نو ډاکټر په مشورې سره فلیجل استعمالولی شي. خو زموږ کورونو کې اکثر فلیجل دکانونو کې هم ملاویږي. کورونو کې هسې پروت وي چې هسې په خېټه درد وي خېټه خرابوي نو ډایرکټ فلیجل خوري. فلیجل هم انټي بایوټیک دی او شروع 3 مهینې کې خو انتهایی کانټرا انډیکیټډ دی پریګننسي کې. هغې نه بعد که ډاکټر یا فارماسیسټ وغواړي نو خپل ضرورت مطابق پریګننټ وومن ته هغه ریکمنډ کولی شي. نو دا یو ډیټیل ویډیو وه انټي which antibiotics are safe in pregnancy او کوم چې نه دي سیف نو هغه ولې نه دي. I hope so چې تاسو وګورئ شوي که بیا هم څه کوېسچن یا تاسو کمنټس کې تاسو کولی شئ.